Bismillahirrahmanirrahim. Xavsu salirdi şu xafar mülimi dilta rajima kardi di bıdakban di kar ku. Samahta nuri ham di daga sibs kizi. Mahta bıs kizu. Xurajun an mukbi di aval sheet ki kar ku. Sam xutaş turuz dala. Sanki da. Tu muşkil bana ibki inşallah. نو دا کسان دی داخلی کړي دلته جمعکو مساوی سم قوس شروع او ټول به انتخاب کی بسم الله الرحمن الرحیم نو دا غدا جمعس پروډکټ ضرب تو آئی نو دی پروډکټ په نوم فنکشن هم ست ضرب دته وکی رازو کار پکو سم خدل تاسو جوړ دز دمه هم ده دی کی سناریو دسه ده چې یو دکاندار نه تا کی وړي واخستې دومره پنځه دانې څوارلس دي ماوسونه او وومه نیټرې درې هیډفون یو یې په دومره ته حساب نو د دې مجموعه اوس څومره کېږي ضربه وبی که نه نو مساوي پروډکټ قوس شروع دا دواړه به داسې ورته انتخاب کړي زیات به سره ضرب کړه او انټر یې کړه غلط خو به نه یې کته بیب سې هنډل کړي هغلته مې سم جمع کړی ده بیا راځو دغه ضرب مې دې کې بیا دغه ځای کې کړی ده خو لږ مې سیناری ورته بدله کړې ده فرض کړه دا د کسان دي نومونه یې دي پوسټونه یې دغه دي څوک ډرایور ده څوک استاز ده څوک پرنسپل ده څوک کوک ده دومره دومره تنخواه یې ده دې چې د دومره میاشت تنخواه پاتې ده دې دومره د بل کس د پنځو دی بل کس د اتو نو مجموعه دې هر یو څومره جوړېږي یا خو پروډکټ سره موږ او تاسې ضرب وکړو بل مساوي سیلري ملټیپلای بای منث هغه عادي طریقې سره چې موږ او تاسو مخکې هم استعمالوله نو دا به مو دغه رقم ښکته هنډل کړي سخت خو به نه یې بل د سبټریکشن ده منفي ته وایي دې کې لږ سیناریو بدله ده زه بې زومینګ لږ کم کم چې ټولو ښکاري فرض که خان ډاکټر د جان نرس دی یو شخصي هسپتال کې کار کوي د خان تنخواه 5000 ده افغانۍ او د جان د فرض که 3000 ډاکټر په 5000 کار نه کوي خو فرض یې کوي صحیح ده هو ممکن که چېرته غرضري وکړي یوه ورځ دوه ورځې که نه نو بیا څه شي کوي د هغه پیسې تر کټ کوي فرض کړه که ډاکټر غرضري وکړي د هغه نه 200 افغانۍ کټ کوي د ورځې فاین جریمه څومره ده 200 او نرس که غیر حاضری وکړي دغه نه سل کړي بیا په دې کې چې د ډاکټر څلور ورځې غیر حاضري کړې نرس پنځه کړې ده نرس دغه نه تکړه ده په غیر حاضري کې نو د دې ټوټل فاین اول معلومو مجموعه د دې جریمې څومره جوړیږي مساوي دغه څومره ورځې چې ابسنټي کړې ده دا به ضرب کې په دې ټوټل فاین کې به ضرب کې ټوټل فاین به ته معلوم شي د څلور ورځو 800 جوړیږي د بل څومره جوړیږي 500 نو تادیه به څومره ورته کېږي پیمنټ مساوي د تنخواه نه به منفي کېږي دغه جریمه دې ته به دومره تادیه کېږي او دې ته به بل ته دومره بیا فرض کړه یو دکان ته لاړې او لیپټاپ دې واخیسته په 6000 پرنټر 11000 دا بل مثال مې ډېر بدل تر ورکړی خو دا مې صرف د پوهې لپاره ورکړی ده په دکان کې گاوچی گاوچی کی گنا خدا سره دی پویل پاره ما ورکړ اکثر هغه یوا دونه چې هغه ډیر زیات قرضداري وي نو آلته مالی ډیر زیات وي لکه موږ باندې اوس په سلو کې لس فیصد رانه کټ کوي که فکر هم کړي کارډ جمع او که نور هیوادونه اوس پاکستان چې دی غوږونه هم پورته کې ډوب ده که نه نو یغه چا چې 100 روپۍ جمع کی 15 شپې تر اجازه لکه زیوس 15 یاري لا بل ورځ خبر سم چې 15 شپې ته خبر راغل نو سلو کې 15 شپې ته هغه راسي بیا چې کې راګي غم کنه د هغه رقم په هر یو شي کې تاسو وګورئ پاکستانی پروډکټس وګورئ د کوم خرڅیږي هغه مثال صابون اخلي د بیلیکلی 45 پلس جی ایس ټی جنرال سیلز ټیکس 15 روپۍ او 50 کې هغه غوي هر یو شی باندې 50 روپۍ وي اپکې ټوټل مجموع به 50 تلې کړي نو
کچیره فرض کا خدای دې نه کی چې موږ باندې د حالات راځي خدای دې کی چې برته سلو افغانو ته ورسیږي نو سلو کې سلځ جمع کیږي نو دلته فرض کا مالیه د په هیواد کې چې چل در لیپ ټاپ واخست زر افغانی فرض کا مالیه بسر راغله په پرنټر چې پنځنیم سو او تاسو کې فکر کړی دا گاو مې زکه کلی کله چې کله دی غال قربانی لپاره لوی اختر کې تاسو لار سي منډي تل چې واخلې به چې راوځي څه پرچه بکې ملخامه خاک دی دلته خو ټیکسون سره ډیر خلک نه دی بلد مالی سره کنه دغه سره خو بلد دی مالی سره ټول زکه مې دا کلی کله دا نو راځو دې کې مت څومره کې مساوي دا صرف جمع ده نو مجموعه تا ته بدمرو ورته صرف هغه مالیه په ذهن کې راتلل دي نو د خاص شي نسته کې بل څه په دې کې فرض کړئ یو آیټم کیبورډ او ماوس ټوټل دی کوانټیټي دولس دی واخسته دی لس واخسته په دې کې فارمولې ته مې لږ تغییر ورکړی تقسیم دب کې ډایرکټ دته تا ته هغه ولیکه مجموعه ته ولیکه له پرایس یونیټ پرایس یې ولیکه چې دا یو په څو ده نو باید ته دا تقسیم کې څومره ماوسونه یا کیبورډ دي چې اخیستې دي مساوي دغه مجموعه چې ده دا تقسیم کا په دې کوانټیټي باندې انټر کړه د څلور سو بلې په درې سو اخیستې بیا خدای مه کوي موږ تاسو طرف ته خو هغه دي که نه اتفاق سیستم ډېر دي ورونو فرض که پنځه ورونه دي چې ودونه یې وکړل هر ته په غوږ کې ورپسې کې چې یاره ګټې ته خوري دا نور که نه سره بېلېږو بس جنجال جوړ سه بېلېږي نو فرض که دومره دوی بودیجه لري سره تقسیمېږي پنځه ورونه دي نو دا به سره تقسیموو که نه مساوي بودیجه تقسیمې پنځه ما خو ډېر زر ختمه کړه خو دې زر نه ختمېږي خو صرف تقسیم مې درته کاوښوده ښه له دې نه وروسته چې دا سیستم چې کوم ده د قرضې سیستم ده جان فرض کا هغه چې ده څه نومېږي نورالله نورالله ډېر مالداره سره ده اوس بانک ته چې لاړ شي قرضه درکوي تریزونه وکړي چې موږ نه قرضه واخلي خو هغه په سود درکوي هغه په اسلام کې حرام ده ایا څوک هم نه غواړي چې خپل آخرت تباه او برباد کړي یو څو روپیو لپاره خو هغه ځینې خلک دي چې په غیرت کې راشي ولا په سود یې هم درسره راواخلم که نه خبر دی چې هلته بیا ورته ټینګ شي او که د قصدنې چې کوي لکه بیخي لکه چې د هغه سره ډغری وهي که نه توبه مې نوز بله من ذلی ښه نورالله ډېر مالداره سړی دی چې دومره پیسو باندې څه کوم خلکو ته قرض یې هسته نه ورکوم د خلکو مشکلات حل کوم ثواب ګټم چې آخرت جوړ شي نو دته بس دا چې څوک په مشکل کې ضروري نه ده چې صرف غریبان دي په مشکل کې مالداره خلک هم ډېر په مشکلاتو کې لري خو په غصات نه وي ورسره که څه ورسره کوي نو جان ورته راشي نورالله ته چې نورالله ما خو وریا لکه شپېته زره روپۍ په کار دي څه لږ ځګه قرضه ده راباندې او لږ څه کې اضافه را کړي د کور مشکلات مې په حال وي ښه منشي ده سره تیار ناست څه نومېږي نورمحمد سره منشي ده هغه ورته وایي چې ته نور بس دی سره غږېږي دی ورته وایي چې یاره په څو میاشتو کې بېرته راوړلی شي هغه ورته وایي شپږو میاشتو ښه خان چې ده دا نوم یې خان دی نو د خدای مسکین ده یا چې پنځوس زره افغانۍ کې راکړي یو زرنج به ځان ته پیدا کړو د کور مشکلات هم پاتې کېږي مزدوري په ځمې کې نه وي په ځمې کې به هغه چت والا هغه واخلو چت ورته ولګوو که نه چې ساړوم بیا نه کېږي ښه په څومره میاشتو کې بېرته راوړې په لسو کې دغه رقم احمد لس لکه غواړي ته لس لکه ته کوې احمده یا ته نه لکه قرضه را باندې د مشکلاتو له وجې قرضدارانو له وجې کور ته نسم راتلی پوه شې نیمې شپې چېرته کور ته راځي کهني پیاری ورته نیولي نو که دغه لس لکه راکړي له مشکلاتو به خلاص د هغه ته یې هم خوند ورنه کړي په جنکس ته یې خوند ورنه کړي بېخي ډېرې روپۍ نو دا ورته چې په څومره وخت کې بېرته واپس کوي څلرویشتو میاشتو مطلب دوه کلونو کې ښه حساب ورته وکړه په میاشت کې به څومره راوړي مساوي دا پیسې تقسیمې میاشتو باندې به تقسیم کړي نو د هر یو د میاشتې به معلوم شي نو جان چې یو لکه شپېته زره افغانۍ په شپږو میاشتو کې لنډي شپږوي زره شاوخوا به راوړي شپږویس نیم او خان چې پنځوس زره افغانۍ په لسو میاشتو کې قرضه لنډوي نو په پنځه زره به راوړي هره میاشت
او احمد چې لسل افغاني قرضه په سلر وشتو میاشتو کې لندینو یو تلويخ نیم زره شاو خابه حرام یشت لدین ورسته چې بده کې فیصدی د موږ تاسو پرم لکه کار وکړه راځي او ماغه فرموله ده یار بیت تکرار کما صرف نو بده کې فرض کا موږ تخفیف هغه پنځیس کړی کلیم لکه دیر سپورو نو فرض کا موږ پنځیس فیصد تخفیف اعلان کړی ده نو باید د هر پروګرام فیس معلوم کو د هغه نه مخکې چې تر څو شاګردان داخله کړي نو مساوي اول باید چې دینه دا نو سوه نه پنځیس فیصد ټوټل ډسکاونټ کې معلوم کو نو نه سوه ضرب پنځیس فیصد انټر دا ولې داسې که چې زه ربم که چې د فیصد علامې خپل قیمت د یو پر سل نو دی په سلو په خپله تقسیموي که چېرته فیصد علامه نه وای ورسره نو بیا به مو په سلو تقسیمو هم اوس به تادیه څومره کوي د هر پروګرام په آخر کې مساوي نه سوه منفي تخفیف انټر له دې نه وروسته راځو یو دوکاندار تخفیف اعلان کړی ده په کیبورډو کې درې فیصده په موسونو کې دوه فیصده مانیټرو کې پنځه فیصده نو د ده هم دغه حساب ده خو دلته مې لږ سیناریو بدله کړې ده چې دلته یونیټ پرایس لیکلی د یوه مجموعه نشته او دلته یې دولس دولس اخیستي وي یا به یې کم او زیات وي بعضې به دولس وي بعضې به پنځلس وي بعضې به شل د شل سل دانې به وي نو باید چې اوس ټوټل ډسکاونټ د هر یو معلوم کړو مساوي پنځه سوه ضرب دولس به یې کړي اول چې دا مجموعه معلومه شي ټولو پیسو د هغه نه وروسته به یې ضرب کړي په دې فیصدي کې دا درې فیصده به تر معلوم شي د دولسو کیبورډو کې چې کوم تخفیف دغه یو سل او اتیا افغانۍ پیمنټ تادیه به څومره کوي مساوي دلته بیا مجموعه نشته نو پنځه سوه ضرب دولس منفي تخفیف همدار کم راځو د استادانو چې کوم حساب دې کې لږ کار کوو فرض که دی استاز تنخواه ده اته زره دی جان چې ده اوه زره ده دی علي اته زره ده نو د ورځې څومره جوړېږي مساوي اته زره تقسیم زه به شپږویس تقسیمم کاري ورځې حساب هغه د هر ادارې خپل اصول زیاتي که په دیرشو تقسیم او که په شپږ زه دلته په شپږویسو تقسیمم مخته بیا راځي کوي بیا په دیرشو تقسیم پروا نه کوي هغه چې ادارې څه رقم اصول وو که چې هغه د جمعې ورځ هم په کاري ورځ کې ورته حساب ومه تنخواه ورکوم نو هغه د هغې ادارې پورې مربوط خبره که دولتي معاشونه چې وي هغه بیا په دې باندې نه وي که نه نو شخصي هغه کې اکثره بیا رخصتي دننه کې باسي نو انټر نو ده جوړېږي د ورځې دومره ډیلي دی بل څومره جوړېږي ښکته څومره کسانو پسې هنډل به کړي د هفتې څومره جوړېږي مساوي دا د ډیلي بس ضرب کې په څو کې شپږو کې ځکه چې هلته موږ جمعه ته روباسله مخکې انټر به کړي نو دومره جوړېږي بیا حکو زحمی وال لکه چې په سات باندې دی که نه د یو سات څومره جوړېږي مساوي د ورځې په تقسیم کې په څو باندې په شپږو نه زیات ساعتونو استاد نه سي اخیستلی په ورځ کې دغه څه ده که نه دا یې شپږ او انټر به کې نو د یو سات دومره جوړېږي همدا رقم فرض که ده بیا په میاشت کې څو ورځې کار کړی ده ده فرض که کار کړی ده په میاشت کې د شپږویستو له حسابه که موږ تاسو حساب کړو یو سل او څلور پنځوس کې یو سل او شپږ پنځوس جوړېږي ساعتونه یو سل او شپږ پنځوس جوړېږي که نه نو ده فرض که اخیستې دي یو سل او اووه څلوېښت ساعتونه او علي یو سل او اووه څلوېښت او جان چې ده یو سل او اته څلوېښت ساعتونه اخیستې دي یا یو نیم سل دي تنخواه کمه ده کوشش کړي چې علي پسې ځان ورسوي نو دته به اوس مجموعه څومره ورکول کېږي دې ساعتونو دغه د یو ساعت باندې څومره پیسې اخلي ضربې ورکینګ اورز انټر بیا راځو خانان چې زموږ سره استاز ده تنخواه یې ده دومره د ورځې څومره جوړېږي دا مې اوس په دیرشو تقسیم کړی هلته وګورئ تقسیم پر دیرش پنځه ورځې غیرحاضري وکړله نو دنه څومره سیلری کټ کیږي مساوي درې سوه ضرب پنځه انټر تادیه به څومره ورته کیږي مساوي د دې ټوټل چې کومه سیلری دی ده تنخواه د دینه منفي کې کټنګ سیلری دومره پاتې شو او دا یو بل وایو احمد ډاکټر ده
او دې چې دا تنخواه ده دیر زر افغانی اوور تایمی مو که تلویک ساتا نو تلویک ساتا چه دی اوور تایمی که پیو سات باندی یو سات چه دی اوور تایمی که دریس افغانی آخری ورکلار ورکلار که پیو سات باندی دی چه اوور تایمی که دریس افغانی ورکی دیتر آخری نو توتل اوور تایمی سمر جوڑی گی مساوی دقا سالویخ زر به زن سر کمک سمت تلیفون که سالویخ زر به دری سوا انتر دول زر دا جوری گی بیا پا دا شخصی اسپتال دا مالیم سراج دا سالویخ زر چی دی دیر زر چی دی آخلی نو پینزویس ویس دا پینزویس دونیم زر افغانی فاس کدب چی مالیه را زی آغام تر کٹ کی گی و سر و سر خوراکیم بخپل غار دا دی غرمی گیز و بیگا خواستیم کور کی نو پینزو زر افغانی آغام تر کٹ کی گی نو دته به څومره پیمنټ تا دیا کیږي مساوي دغه تنخواه جمع اوور تایم هم ده کړی که نه تر منفي به کې ټیکس منفي به کې فوډ او انټر به کې او دومره تادیه به ورته کیږي په دې نه وروسته به انشاءالله که ژوند بیا بل ورځ کوي.